سلامونه ملګرو که تاسو له څوک ټاسک درکړي چې دلته امپلوي نیم هم لیکلی دی، ان ټایم او ټایم هم لیکل شوی دی، ټوټل ټایم راوباسئ. دا ډېر اسانه ده. از ایکوال ټو آوټ ټایم ماینس ان ټایم. انټر به کوئ، تاسو سره به ټوټل ګنټې راشي، څو ګنټې کار دی کړی دی. دې نه بعد به دا سکرول ډاون به کوئ او تاسو سره به د ټولو امپلوي ټوټل ټایم راشي. هغې نه بعد که اوور ټایم دې نه وباسئ نو دلته به ولګئ از ایکوال ټو ټوټل ګنټې ماینس ټایم فارموله به ټایپ کړئ، سټارټ بریکټ. هغې نه بعد به 8 ګنټې ډیوټي ده، اکثر 8 ګنټې ډیوټي 8 به ولیکئ، ګنټې 8 منټ 0 سیکنډ 0 بریکټ به بند کړئ، انټر به یې کړئ. دا وګورئ تاسو سره اوور ټایم راغو. هغې نه بعد دا سکرول ډاون کړئ دغه شان، نو تاسو سره به د ټول امپلوي اوور ټایم راشي. هغې نه بعد که تاسو دا ټول غواړئ چې ټوټل اوور ټایم د ټولو امپلوي چې کوم دی څونه دی، هغې دپاره به تاسو آلټ پلس از ایکوال ټو پریس کړئ او انټر به یې کړئ. تاسو سره به ټوټل امپلوي اوور ټایم راشي. په نن ویډیو کې بس همدغه، ملاویږو په نیکسټ ویډیو کې. تر هغې پورې خدای په امان.